د شپې داستان. سپوږمۍ راډیو درنو اوریدونکو، د شپې داستان خپرونې قدرمنو مینهوالو سلامونه او درنښت. شپه مو په خیر. هیله ده چې تر دې دمه به ټول روغ او جوړ وئ. د شپې داستان د خپرونو په لړ کې درته د رڼا ناول یوه بله برخه وړاندې کوو. هیله من یو تر پایه راسره په خورا مینه واورئ. د ټولګي په توره دړه لیکل شوی و: زموږ هیواد افغانستان دی، موږ له خپل هیواد سره مینه لرو، موږ سوله غواړو. په غولي څو ماشومانو پلتلۍ وهلې وې، کله کله به یې سرونه پورته کړل، دړې ته به یې وکتل او لاندې د کتابچو په سپینو پاڼو به یې څه ولیکل. ګلالۍ د ټولګي د لویې ورسۍ تر څنګ ولاړه وه. دې تر شیشې ورهاخوا د تیز باران ننداره کوله. باران د کلا په منځ کې لوی لوی ډنډونه جوړ کړي وو. څاڅکي به پر خړو اوبو لګېدل، ډومبکي به یې جوړول او بیا به دا ډومبکي نورو څاڅکو له منځه وړل. ګلالۍ ته دا خړ ډنډونه او د لرګي ناوې په زړه پورې وې. دې ته د لندن بارانونه ور په زړه شول. هلته به ډېر بارانونه ورېدل، خو څاڅکو به یې دا ډول چیکړې او خړ ډنډونه نه جوړول. هلته یوازې شنه واښه او پاخه سړکونه وو. بوټونه به په ورځو ورځو نه ککړېدل او له لندو خاورو څخه بوی نه پورته کېده. ګلالۍ یوه شېبه د کړکۍ تر څنګ ولاړه وه، بیا بېرته دړې ته ور نږدې شوه او په لوړ غږ یې وویل: ښه ومو لیکل. ماشومانو سرونه پورته کړل. یوه سرتور هلک په خپله بهېدلې پوزه لستونه تیر کړ او په زوټه یې وویل: خان محمد لا نه دي لیکلي. د هغه تر څنګ د ناست هلک سترګې رټې راوختې. درواغ وایي؟ ها، دا نو څه دي؟ په خپله یې تر اوسه ټوپکونه رسمول. سرتور هلک په خبره کې ور ولوېد: جیب دې له مردکیو ډک دی. د هلک رنګ سور شو. ګلالۍ په لوړ غږ وویل: ما درته ویلي وو چې ښه هلکان جنگ نه کوي. ماشومان غلي شول. ګلالۍ تخته پاکه کړه. وروسته یې په دړه څو د جمعې سوالونه ولیکل، خو کله یې چې ماشومانو ته مخ ور واړوو ټولو د وره خواته کتل. په وره کې یوه کوچنۍ نجلۍ ولاړه وه. د هغې تر غټو خړو سترګو تور باڼه راتاوو او لشکېدلې لمنې څخه یې اوبه څڅېدلې. ګلالۍ په بیړه هغې ته ور نږدې شوه. تر څنګ یې ودرېده، خو مخکې تر دې چې څه ووایي د ماشومانو له منځه یې وغږ کړ: معلم صاحب، دا پاڼه نومېږي، پلار یې په زړه کله کې پوډر مړ کړ. ټولو ماشومانو وخندل. ګلالۍ په بیړه هغوی ته وکتل. د هغې تورې سترګې له غوسې ډکې وې او په پراخ تندې نرۍ ګونځې ښکارېدې. په خشکې وپوښتل: دا کوم بې ادبه وو؟ د ماشومانو سرونه وځړېدل. ګلالۍ نجلۍ ته وکتل او په حیرانۍ وویل: اوهو، ته ژاړې؟ نجلۍ ورو ورو سونګېدله. ګلالۍ د هغې په لندو ویښتو لاس کېښود. ورو یې وویل: څه خبره ده؟ د نجلۍ سر وځړېد. څو پرله پسې سلګۍ له خولې راووتې او وړې شونډې وخوځېدې. مور مې، ګلالۍ په خبره کې ور ولوېده. ولې؟ په مور دې څه شوي دي؟ مور مې یو دم ړنګه شوه، سترګې رغړې، خو غږېدی نه شي. ګلالۍ د هغې سر په خپل ټټر پورې ونیو. ورو یې وویل: ته په ډاکتر پسې راغلې یې؟ نجلۍ د هو په نښه سر وخوځاوه. ګلالۍ د هغې تر مخ په جګو پښو کېناسته. اوس نو دواړه په ونه سره برابر وو. یوه شېبه یې د نجلۍ وچ کلک او ټاپی ټاپی مخ ته وکتل، بیا یې شونډې وخوځېدې. خوا مه بدوه، مور به دې خدای جوړه کړي ښه. نجلۍ په حیرانۍ سره هغې ته کتل. ګلالۍ ناستو ماشومانو ته مخ ور واړوو. له یوه نه یې وغوښتل چې جمال راوبولي. ماشوم هم په منډه له کوټې ووت. وروسته یې نجلۍ تر مټ ونیوه. دواړه دړې ته نږدې شول. کله چې نجلۍ د زده کوونکو تر مخ په پلاستیکي څوکۍ کېنوله، پښې په هوا کې زړېدلې پاتې شوې. ګلالۍ له ماشومانو وغوښتل چې په دړه لیکل شوي سوالونه ولیکي. وروسته نجلۍ ته مخامخ پر غولي کېناسته. هغې ته یې وکتل او ویې ویل: سبق دې خوښېږي؟ نجلۍ حیرانه وه. ګلالۍ وخندل: ته ولې سبق ته نه راځې؟ د نجلۍ وړې شونډې وخوځېدې. رمه پیایم، خو سبق ته هم راځه. د نجلۍ سر وځړېد. یوه شېبه غلې وه. وروسته یې په وړه ژبه وویل: ډوډۍ به له کومه کوو؟ د
ګلالۍ په سترګو کې اوښکې ورغړېدې. ورور، تره خپل پردی څوک نه لرې؟ نجلۍ هماغسې په زړېدلي سر وویل، مور لرم، مور مې هر وخت ښکلوي، وروسته بیا ژاړي. دا وخت د جمال له خندا ډک غږ واورېدل شو. غلام امر ته تیار دی. خو د هغه خندا یو دم غلی شوه. ګلالۍ په بیړه ورته وکتل. جمال پښه نیولی و، څېره یې خواشینې ښکارېده. هو په ځیر ځیر یې نجلۍ ته کتل. ګلالۍ ورو وویل، دا پاڼه نومېږي، مور یې ناروغه ده او ته باید ورسره لاړ شې. د جمال زړه ولړزېد، پښې بې سېکه شوې او لاس یې په وره پورې ونیو. یوه شېبه غلی و، بیا یې یو دم وویل، زه نشم کولی. د ګلالۍ په تندي کې ګونځې پیدا شوې. ولې؟ جمال نجلۍ ته کتل. ګلالۍ وخندل، کله بارانه وېرېږي چترۍ درسره واخله، ښځه ناروغه ده. جمال وویل، ما وبخه، نشم کولی. ګلالۍ په حیرانۍ سره هغه ته کتل. جمال یوه شېبه غلی و، وروسته یې ناڅاپه سترګې سره ورغلې او په جدیت یې وویل، نشم کولی. ګلالۍ ته د جمال غوسه حیرانوونکې وه. یوه شېبه یې څه ونه ویل، خو وروسته یې شونډې وخوځېدې. تا خو تر اوسه په دومره سخته کې څوک نه و پرېښي. د دې نجلۍ مور ناروغه ده، غږېدی نه شي، او دا ستا وظیفه ده چې هغه وګورې. ته په خپله هم ښه پوهېږې. جمال یوه شېبه غلی و، وروسته پرته له دې چې څه ووایي له کوټې ووت. خو لنډ وخت لا نه و وتلی چې بېرته په وره کې ښکاره شو. د هغې په ښي لاس کې چترۍ او په کیڼ لاس کې یو کوچنی تور بکس ښکارېده. د نجلۍ ته وکتل او په خشکې وویل، راځه. ګلالۍ ته د جمال دې غوسې خوند ور نه کړ، خو بیا هم خوشحاله وه چې نامزد یې د ناروغې لیدو ته تیار شوی و. نجلۍ هم په لړزېدلو ګامونو له ټولګي ووته. د باندې باران په شدت سره ورېده. جمال چترۍ خلاصه کړه او د باران څاڅکو د پراشوټ له ټوټې څخه ټکا وایستله. خو نجلۍ وړاندې ځړېدلی سر چټکه روانه وه. د باران څاڅکي په لوڅه او نرۍ غاړه لګېدل او پلاستیکي چپلکو یې په ځان پسې چیکړې پورته کولې. د کلي په تنګو کوڅو کې هیڅوک نه ښکارېدل. له لرګینو ناوو څخه خړې اوبه تویدلې. دا اوبه به د تشنابونو له تورو بویناکو اوبو سره ګډېدلې او د کوڅو د من ډنډونه به یې لا پسې پراخول. دوی چوپ په خوله روان و. جمال به هڅه کوله چې په کلک ځای ګام کېږدي. کله کله به اړ شو چې دیوالونو ته نږدې پښه ولګوي او یا له ځینو کوچنیو ډنډونو څخه ټوپ کړي. دی خواشینی و. احساس ورولوید چې په ژوند کې تر ټولو ستړی مزل کوي. د ده همیشنۍ هیله دا وه چې ناروغانو ته ژوند ور وبخښي. خو دا ځل یې تمه درلوده چې خپله ناروغه پټې سترګې وویني. خو وروستي فکر یې ډېر ژر وجدان ملامت کړ. له ځان سره ورټ شو. هڅه یې کوله چې تېر یادونه هیر کړي او د ناروغې درملنه خپله دنده وکړي. خو تېرو یادونو د غڼې د تارونو غوندې کلک نیولی و. ده هماغسې ځوړند سر مزل کاوه. خو کله چې سر پورته کړ زړه یې ولړزېد. دوی له کلي وتلي وو او نجلۍ په دښته کې د ګوښې ولاړ زاړه چمبر خواته چټکه روانه وه. جمال یوه شېبه ودرېد. ده فکر کاوه چې په دې زړه ویرانه کې به اوس څوک نه اوسي. هلته به یوازې سپي بچي زیږوي او د دښتې مږو به غارونه پکې جوړ کړي وي. خو اوس هلته چا ژوند کاوه او دی باید یو ځل بیا دې کنډوالې ته ورغلی وای. ځکه یې بیرته ګام پورته کړ. خو دا ځل یې پښې تر پخوا درنې ورته وایشېدې. احساس ورولوید لکه په پوندو پسې چې وزنونه تړلي وي او یا هم په اوسپنیزو بوټونو کې روان وي. ده په ستونزه سا اخیسته. خو هر رنګه چې و دی باید په نجلۍ پسې تللی وای. نجلۍ په یوه وړه دروازه ننوته. جمال هم هغه تعقیب کړه او کله چې ځان د چمبر په منځ کې ولید په زړه یې ویره ننوته. د په ځینو انګریزي وحشتناکو فلمونو کې دا ډول زړې ویرانې لیدلې وې. په داسې ځایونو کې به یوازې ارواوې اوسېدلې. دوی اوږدې داړې درلودې. انسانان به یې تښتول، بیا به یې دا ډول زړو کنډوالو ته وړل او هلته به یې د هغوی وینې څښلې. جمال یوه شېبه په انګړ کې ودرېد. د ړنګو دیوالونو سرونه لامده وو. د پخوانیو کوټو پر ځای د خاورو ډیری ولاړ وو. دروازې ته نږدې کادان ړنګه وه. رالویدلې پخسې لوګي وهلې وې او غټې تورې لوټې داسې ښکارېدې لکه یوه لویه اور لګېدنه چې پکې تېره شوې وي. جمال فکر په مخ کړ. خو وروسته یې پښې غوږ د باران څاڅکی ولګېد. په بیړه یې پورته وکتل. چترۍ کیڼ لوري ته کږه شوې وه. بیرته یې په سر ښکته کړه. په وره کې یوه نجلۍ ولاړه وه او ده ته یې د مرستې په تمه کتل. د نجلۍ شاته تپه تیاره وه. هیڅ هم نه ښکارېدل. دا خلاص ور او دا تیاره هغو سمڅو ته ورته وو لکه پخوانیو انسانانو چې ژوند پکې کاوه. نجلۍ یوه شېبه ولاړه وه او بیا په تیاره کې ورکه شوه. جمال هم حرکت وکړ. چترۍ خړ او لانده دیوال ته ودروله او کله چې په ورننه ووت
اړ شو چې سر ټیټ کړي. هلته توره شپه وه. له دیوالونو څخه سوړ او نمجن بوی لټېده. د موږکانو بچونې ورو ورو چونګېدل. جمال نه پوهېده چې پر کومه لاړ شي. یوه شېبه ودرېد. سترګې له تیارې سره اشنا شوې. د تنګ دهلیز دواړو خواوو ته دوه لرګینې زړې دروازې ولاړې وې. دی حیران و چې کومې یوې ته لاس ور وغځوي، خو دا وخت کې د نجلۍ ژړغونی غږ په غوږو ننوت. مورې مورې، سترګې رڼې که، ما ډاکتر درته راوست. د جمال زړه ولړزېد، خو د نجلۍ په خبرو یو څه خوشحاله شو. د هغې په وینا د ښځې سترګې پټې وې. ورو یې دروازې ته لاس ور وغځاوه. د دروازې غنجا یې په زړه کې نرۍ څړیکه تېره کړه. جمال یوه شېبه ودرېد. د کوټې په خړه درۍ یوه ښځه پرته وه. د هغې سر ته د لرګي یو زوړ صندوق ایښی و. څنګ ته یې څو خیرنې بړستنې ښکارېدلې او له دیوالونو څخه څو ځایه کاګل رالوېدلی و. نجلۍ ژړل او په وړو لاسونو یې د ښځې ډنګرو اوبو ته ټکانونه ورکول. مورې مورې، سترګې رڼې که، ما ډاکتر درته راوست. مورې، جمال یوه شېبه دوی ته وکتل. نجلۍ د خپلې مور په ټټر ورټیټه شوه. هغې ژړل او کوچني وجود یې د ښځې څیره له دیده پټوله. جمال ورو ورو نږدې شو، خو کله چې سترګې د ښځې پر مخ ولګېدې، یوه شېبه یې په زړه رحم غلبه وکړه او په سترګو کې بې اختیار اوښکې ډنډ شوې. زړه ته یې نه لوېده چې دا دې رڼا وي. د ښځې سترګې پټې وې. په څیره یې یوازې خړ پوستکی پروت او د غومبرو هډوکې راوتلې ښکارېدل. جمال د هغې تر څنګ کېناست. کوچنۍ هماغسې ژړل. جمال د نجلۍ په اوږه لاس کېښود. ګوتې یې یوازې راوتلي هډوکي لمس کړل. نجلۍ څنګ ته شوه. جمال د پرتې ښځې نبس وکوت. د لاس رګونه یې ورو ورو غرځېدل. بیا یې د کوچني بکس زنځیر کش کړ. د فشار د آلې چسپ یې د ښځې تر ډنګر مټ راوګرځاوه. شېبه وروسته یې نجلۍ ته وکتل او ویې ویل، مه ژاړه، فشار یې ټیټ دی، ښه به شي. له دې سره د پرتې ښځې زګیروی شو. د هغې ښي لاس حرکت وکړ. نری او بیسیکه ګوتې یې په داسې بڼه وخوځولې لکه څوک چې په تیاره کې څه لټوي. خو وروسته یې لاس له حرکته ولوېد. د جمال په زړه کې یو ځل بیا تېر یادونه ورتازه شول. د رڼا غږ یې په غوږو کې انګاسې پورته کړې. ستا غږ زما غوږونه نه، زما زړه ته ننوځي. جمال د نجلۍ په ژړغوني غږ ټکان وخوړ. دا یې عکس دی، د ولسوالۍ ډاکتر ورکړی و. جمال په بیړه هغې ته وکتل، ولاړ شو. تور پلاستیک یې د ګوتې د یوازینۍ دریسې رڼا ته پرانیست. په ځیر یې عکس ته وکتل. په تور پلاستیک کې د پښو سپین نونري هډوکي ښکارېدل. سر یې دوه درې ځله وخوځاوه او بیرته د پرتې ښځې تر څنګ کېناست. خو کله چې د ښځې مخ ته وکتل، رنګ یې ژیړ شو او په زړه یې سستي راغله. د ښځې غټې خړې سترګې چې اوږده باڼه ترې تاو رڼې وې، هغې په ځیر ځیر جمال ته کتل. د ښځې په سترګو کې کوم بدلون نه و راغلی، یوازې له غمه ډکې وې. اوښکې پکې رغړېدلې او په څیره کې له دغو ځلیدونکو سترګو پرته د ژوند کومه بله نښه نه ښکارېدله. د ښځې شونډې څو ځله ولړزېدې. وروسته یې په سختۍ وویل، ته لا هماغسې ښکلی یې. جمال په بیړه ولاړې نجلۍ ته مخ ور واړاوه. داسې ورته وایشېده لکه هغه چې د دې خبرې په معنا نه وي پوهېدلی. نجلۍ ورو ورو ژړل. بیرته یې پرتې ښځې ته وکتل. تندی یې تریو کړ او په خشکه یې وویل، ته خو خبره یې، ما کوژده کړې. ښځې سترګې پټې کړې. د هغې د سترګو له کونجاو څخه څو رڼو څاڅکو منډه واخیسته او د غوږ له پاسه یې په ګڼو تورو ویښتو کې پټ شول. پرته له دې چې سترګې رڼې کړې، په ستړي غږ یې وویل، خو پر ما لا تر اوسه ګران یې. د سړي رنګ سور شو. نجلۍ ته یې وکتل او ویې ویل، مور دې تبه لري، په داسې وخت کې هر ناروغ چټیات وایي. وروسته یې بیرته پرتې ښځې ته مخ ور واړاوه. د هغې په خړو شونډو یوه ترخه مسکا پرته وه. جمال ورو وویل، زه دومره وخت نه لرم چې ستا چټیات واورم. له دې سره یې بکس ته لاس کړ او میخ ته ورته یوه تېره ستنې راوویسته. بیا یې ستن د ښځې په خیرنو پوندو څو ځله ووهله. د هغې څیرې ته یې وکتل. ښځې د چت تورو دود وهلو لرګیو ته وچې سترګې نیولې وې او په څیره کې یې د درد کومه نښه نه ښکارېده. وروسته یې پر ستن د ښځې زنګنونه ووهل او ورو یې وویل، د کوم درد احساس کوې؟ د ښځې شونډې وخوځېدې. نه. بیا یې له هغې څخه وغوښتل چې په اړخ واوړي. ښځې په زحمت څنګ بدل کړ. وړې نجلۍ په حیرانۍ ورته کتل. جمال د هغې د ملا په لاندینۍ برخه
څو پرله پسې ستنې ولګولې. بیا یې وپوښتل اوس څنګه یې؟ د ښځې ځواب منفي و. جمال له هغه څخه وغوښتل چې بیرته ستونې ستغ پرېوځي. وروسته یې له بکس نه یو امپول پیچکاری راویست، پلاستیکي ستنې له رڼو اوبو ډکه کړه، او کله چې یې تیره ستنه د هغې د لاس په راوتلې شنه رګ کې ننه ایستله، ورو یې وویل دا دې د راتلونکو دردونو لپاره ښه ده. ښځې هماغسې چت ته کتل. جمال په یو کوچني کاغذ څه ولیکل. کاغذ یې نجلۍ ته ونیو. شونډې یې وخوځېدې. دا دوا به یې دردونه ونیسي. د ښځې خواشینی غږ واورېدل شو. ګرانه ده. جمال مخ ور واړاوه. ښځې د پخوا غوندې چت ته کتل او خړې سترګې اوښکو ځلولې. وروسته یې په داسې غږ لکه له ځان سره چې خبرې کوي وویل دا دواوې ما نشي جوړولی. زه لس کاله مخکې مړه شوی یم. لس کاله مخکې زه ستړی یم، ډېره ستړی، غواړم چې ویده شم د تل لپاره. ښځه غلې شوه. د هغې له سترګو اوښکې وڅڅېدې. وروسته یې ولاړې نجلۍ ته وکتل. یوه شېبه غلې وه. بیا یې ورو وویل تا به خدای ته وسپارم. نجلۍ ژړل. دا وخت د بکس د زنځیر د کشېدو غږ واورېدل شو. ښځې ورو ورمیښ کوښ کړ او په زحمت یې وویل بیا به دې ووینم. سړی لنډ ځواب ورکړ نه. له دې سره ولاړ شو. ګام یې واخیست خو یو دم ودرېد. پرته له دې چې ښځې ته وګوري ورو یې وویل یوه خبره واوره، ما کوژده کړې او بیا څوک راپسې راونه لېږې. د ښځې شونډې وخوځېدې خو په یوه شرط. جمال تر څنګ ور وکتل. ښځه یوه شېبه غلې وه. د هغې په خړو سترګو کې اوښکې ډنډ وې. بیا یې په مړاوي غږ وویل یوازې یو ځل راته ووایه چې درباندې ګرانه یم. جمال غلی و. ښځې وویل یوازې یو ځل راته ووایه چې درباندې ګرانه یم، یو ځل. د جمال شونډې وخوځېدې. نه، زه له تا نه کرکه لرم. ولې؟ جمال نجلۍ ته وکتل. بیرته یې ښځې ته مخ ور واړاوه. په دې ته هم ښه پوهېږې. ښځې غوښتل چې څه ووایي خو سړی له کوټې وتلی و. د باندې تیز باران ورېده خو دا ځل د جمال په لاس کې چترۍ تړلې پاتې وه. د ده له تورو ویښتو رڼې اوبه څڅېدلې. پرته له دې چې پر کلک ځای ګام کېږدي او یا هم له خړو اوبو ټوپ کړي، ځوړند سر روان و. د هغې په سترګو کې اوښکې رغړېدلې او په سپینو پایڅو پورې توره او بویناکه خټه سریښ وه. د ډول له غږ سره سم ګلالۍ په منډه د کلا پروچ ته وخته. لاندې وکتل. دیوال ته نږدې رنګارنګ موټر ولاړ و. د موټرو له دروازو څخه خلک ښکته کېدل. په دوی کې ډېرې پخې ښځې او پیغلې او وړې نجونې وې. د هغوی په لمنو پورې ټومبلې ړنګې ځړېدل. په لاسونو کې شنه رومیالونه نیولي وو او له رنګه خوشحاله ښکارېدلې. د کلا دروازې ته مخامخ څو ځوانانو څڼې غورځولې. د اتڼ دا دایره به یو ځل په شا لاړه، پراخه به شوه او بیا به اتڼ کوونکي بیرته له څلورو خواوو پر ډول سره راټول شول. په دوی کې د ډېرو پښې لوڅې وې. نه یې د ډیران لمنې ته کتل او نه یې هم په خاورو کې پرتو شیشو تیرو هډوکو او اغزیو ته. دوی ګړندي حرکات درلودل او کله کله به یې له خولو څخه یوه ګډه ناره راووته. ګلالۍ یوه شېبه کړکۍ ته نږدې ودرېدله. هغې ته دې نندارې خوند ورکړ. زړه یې له هغه ځایه نه ته. خو شېبه وروسته د ناچارۍ له مخې له برجه ښکته شوه. د کلا منځ له ښځو ډک و. زړې په چوتره کې ناستې وې. پیغلې د دریا غږ ته څرخېدلې او څو ماشومانو هم هڅه کوله چې یوه بېسېکه پیشو او یو خوار سپی په جنگ سره واچوي. ګلالۍ په ورځو راغلو ښځو ته لاس ورکړ. بیا دالان ته ننوته. هلته د کلي څو نجونې سره راټولې وې. چا تناره ته ډوډۍ وهله، ځینو پر لوښو اوبه تېرولې او یوې بلې هم تر تور چایجوش لاندې سره انګار ته پوکي ورکول. ګلالۍ له پیالو ډک پتنوس او یو تور چایجوش واخیستل. له دالانه ووته او په چوتره کې څو ناستو ښځو ته له چایو ډکې پیالې کېښودلې. وروسته یوې بلې کوټې ته ورننوته. هلته تر ګلغوټۍ د کلي څو نجونې راتاوې وې. د هغوی په لاسونو کې رنګارنګ کمیسونه ځلېدل او د ټوټو د ارزښت په اړه یې خبرې سره کولې. ګلالۍ د نجونو تر څنګ کېناسته. جامو ته یې وکتل او په حیرانۍ وویل دا د چا دي؟ یوې پیغلې وخندل. دا د دې ځای رواج دی. ورا باید د ناوې جامې هم ورسره راوړي. یوې بلې د ګلالۍ سترګو ته یو کمیس ونیو او ویې ویل دې ته جولۍ وایي. سوچه وریښم پکې کار شوي دي. ها د بل کنخاب دی، هندوستانی کنخاب. بیه لوړه ده، هر څوک یې نشي اخیستلی.
اوریدونکو د رڼا ناول دا برخه مو هم دومره وه، تر بیا چې بیا ستاسو خدمت ته حاضرېږو، په لوی خدای مو سپارو. شپه مو په خیر. ښه وخت.